سلامونه او پیرزوینه می اومنئ. د نن ورځې موضوع مو د کورونو د غلو په اړه ده. غلو ته د جرم پیژندنې په علم کې د فرصت مجرمین ویل کیږي. ملګرو، د جرمی احصایو په اساس د غلا د مجرمینو کچه د ټولو نورو جرمونو خورا لوړه ده. بیلګې په ټوله نړۍ لیدل کیږي. ډولونه او تکتیکونه یې هم د ساحې او وضعیت سره فرق کوي او مختلف لامنونه لري، خو غلا غلا ده او غل غل دی چې باید ضروری آمادگی ورته ولرو. خب، اوس د غلو لوی دښمنان در پیژنم. د غلو درې لوی دښمنان دي، البته د کورونو د غلو: اول وخت، دویم غږ یا آواز، دریم هم رڼا یا روښنایي. وخت یعنی د یو سروې له مخې دا ښودل شوی ده چې یو غل د نوي ثانیو نه تر 12 دقو پورې وخت لري چې یو کور ته داخل شي. ا د په انګلیسي کې ورته وایي ایډیل ټایم دمره دی. نو او د دې هغه کومه لاره چې دی ډیره خوښوي هغه دروازې لاره او د کړکۍ ده. نو که چیرته د یو کور دروازه همیشه وازه وي او یو کنټرول پې نه وي، یو کړکۍ وازه وي، کړکۍ ماته وي، او یا داسې لاره وي چې کړکۍ ته غل وروخیږي، نو هغه د غل وخت کم نیسي او غل دغه لاره نه استفاده کوي چې یو کور ته داخل شي. نو کم وخت د غله سره یاري کوي چې داخل شي او په ټپ خراب کې خپل اغلا وکړي. دویم دښمن چې شري هغه غږ یا آواز. په کوم کور کې چې غږ وي، هغه کو د سپی غږ وي، هغه کو د خبرداري ماشین وي، هغه که سنسورونه وي په دیوالونو باندې، نو غل د سیو ساحې ته نه داخليږي، ځکه نه داخليږي چې لیدل کیږي. نو او خلک په خبريږي، هم سایګان په خبريږي. او دریم موضوع چې ده روښنايي او یا رڼا ده. کم کور مخه چې رڼا وي، هغه کو په ګروپ وي، کو په لاټین وي، او یا د کوم کور مخته چې د پټېدو ځای نه وي، یعنی کومه داسې ونه نه وي، ببره ونه نه وي چې هغه غل پکې پټ شي، نو دغسې ساحې ته هم غله زړه نښه کوي. یعنی موږ په هغه غلو خبرې کوو چې په شکل د انفرادي فعالیت لري. او منظم غله شته، منظم ګروپونه شته چې هغې دپاره به قوي اقدامات ته ضرورت دي، خو هغه قوي پلان جوړوي. د دې په خاطر باندې د هغې په باره باید یو تحقیقاتي بحث وشي. نو موږ د انفرادي غلو باره کې خبرې کوو چې دغه درې دښمنان لري چې زه بیا تکراروم: وخت، غږ او رڼا. د ډیزاین له مخې زموږ کورونه په دوه رقمه دي، یعنی په ښارونو کې یا اپارتمانونه دي چې ستاندرد دي، او یا هم عادي کورونه دي چې حویلې دي چې د درېو خوانه تقریبا محفوظ وي، یعنی همسایګان لرو، او د یو خوانه کوزیانمن کیږو، د یو خوانه چې هغه عمومي دیوال د سرک په طرف باندې. خو د همسایګانو سره هم هماهنګۍ ته ضرورت دی، دغه فهم ته، خصوصا په هغه ساحو کې چې دغسې تهدیدونه موجود وي، باید مخکې د مخکې دغه فهم موجود وي د همسایګانو په منځ کې کوم مشکل پیدا کیږي، د یو بل سره همکاري وکړي. د اپارتمانونو موضوع اسانه ده. تنه اول منزل چې کڼکو ته، پنجرو ته ضرورت لري، نور څومره چې منزلونه پورته ځي، تنه یو دروازې، پنجرې ته ضرورت دی. او که څوک کامره په سر وصله کړي او یا انټرکام سیستم چې بیرون ساحه ویني، هغه د ټولو نه بهتره ده. نو دا یو موضوع چې زه د ټولو نه خواهش کوم چې د غلو د مخنیوي په خاطر باندې اقدامات وکړو، هغه د کور مشرانو ده چې یو عادي ارزیابي وکړي. منګو تاسو د عصري ټکنالوژي په اساس خبره نه کوي، یو عادي ارزیابي ته ضرورت دی. یعنی د قلفونو وړتیا وګورو، د دروازې وړتیا وګورو، د قلفونو وګورو چې کار کوي که نه کوي، د دیوال او چتوالی وګورو. دیوال کې دا ساحې چې غلو خدای نه خواسته پرې روان وړي، یا هغې ته دا فرصت برابر نه کړي چې په اسانۍ راواوړي. ګڼې ونې چې د ګروپ یا د لاټین د رڼا مخنیوی کوي، د هغې قطع کول دي، یا غل پکې پټېدلی شي، د دې قطع کول دي، یا هغه ونې چې په دیوالونو پرتې دي چې غل ته اسانۍ لاره یا فرصت برابروي چې کور ته داخل شي، د دې قیچي کول دي. نور د کور د مشر مسؤلیتونه چې په کور کې د مسؤلیتونو ویش وکړي، یا داسې چې ټک ټک کېږي د ورځ د خوانه څوک ورشي، د شپې د خوانه څوک ورشي، دروازې شانه غوږ کول، د شپې د خوانه یو عادي ګزمه کول، ګتل چې قلفونه بندي کنه دي. دا بل نور هغه مهم شي نه، نور لکه مثال د رڼا کول، د دروازې مخې ته مثال ګروپ راځوندول، دا ډیر ضروری دي. په کور کې د سپیدر لودل یا د خبرداري ماشين
یعنی الارم سیستم لرل د کامرو نصب د همدغه سي نور د پولیسو د نمبر نصبول یعنی په کور کې پادي شکل باندې من کولای شو چې د پولیس نمبر د اطفایي نمبر د امبولانس نمبر او دغه سي نور هغه ضروري کوم نمبر چې دی د ټلیفون نمبر چې دی هغه په کور کې وصل کو او کور کې د ټولو پام ورته راوړو چې ما نمبر لته بندي کړی دی خدای نه خواسته کوم عاجل واقع کیږي نو دغه پولیس ته زنګ ووي په دې اطفایي ته زنګ ووي او په دې امبولانس ته زنګ ووي چې موږ سره همکاري وکړي نو دا ډیر عادي شي نه دی خو د کور لپاره ضروری دی د غله مخنیوي کول شي او کو د چا وس کیږي امنیت موږ تاسو امنیت او موږ تاسو حفاظت د دې ډیر لوړ قیمت دی نو کو د چا وس کیږي کامرا نصبولې وشي د انټرکام سیستم نصبولې وشي د الارم سیستم نصبولې وشي او د همدغه سي نور هغه سیستمونه چې کول شي لکه مثال ډیجیټل قلف نصبول دا هغه موضوعاتي چې د غلو حسن هغه انفرادي غله چې ټپو خراب ته منتظر وي دا غي مخنیوي وکي او موږ تاسو ته یو محفوظه ساحه جوړ کړي چې هلته په ښه شکل او په آرامه ډول ژوند کولای شو تاسو ټول نه مننه کوم او هیله ده چې معلومات مو خوښ شوي وي.